الحمدلله. دا ورور تپوس کړی دی چې د قرآن کریم مسح کول بغیر د اودس نه جایز دي که نه دي. لکه یو سړی دی هغې اودس یې نه دی کړی او راولګي او قرآن کریم راواخلي او تلاوت پکې کوي، نو دا کار جایز دی که نه دی؟ د دې مسلې جواب مختصر دا دی چې دا یو اختلافي مسله ده د علماو په منځ کې، او اکثر علما بلکې جمهور او ائمه اربعه څلور امامان د هغې قول دا دی چې د قرآن کریم راغستل مسح کول چا چې اودس کړی نه وي د بې اودسه سړي دپاره دا جایز نه دی. د دې علماو دلیل هغه دا دی چې قرآن کریم کې الله وایي لا یمسه الا المطهرون، هغه خلک به قرآن کریم راخلي چې هغه پاک دي. یعنې بیا په دې کې اختلاف دی، دا سبب الاختلاف د دې نه جوړ شوی دی چې آیا د دې آیت چې کوم دی قرآن کریم کې دا نهی ده که صرف خبر ورکول دي، یعنی صرف یو اخبار دی که نه نهی ده چې دا بې اودسه سړی به قرآن نه راخلي، او مطهرون نه څوک مراد دي؟ نو ځکه دویم قول چې کوم د علماو دی دا د اهل ظاهر دی، هغوی دا خبره کوي چې قرآن کریم سړی راغستی شي، قرآن کریم بغیر د اودس نه سړی راغستی شي، تلاوت پکې کولی شي. او د هغې دلیل دا دی، وایي دا آیات چې دی دا صرف فقط اخبار دی د الله د طرف نه، یو خبر ورکول دی او په دې کې نهی نشته دی. بل د دې مطهرون هغې مراد دا دي چې ملایک تی مراد دي. او بل دلیل د هغې دا دی چې لکه اوس ماشومانو له لکه قرآن کریم مسح کولی شي، وایي دا هم یو دلیل دی چې اوس ماشوم چې بې اودسه دی هغه قرآن کریم مسح کولی شي، نو غټې په طریقه اوله باندې مسح کولی شي، نو دا د هغې یو دلیل دی. بل دلیل د هغې دا دی چې قرآن کریم تلاوت بغیر د اودس نه کولی شي. لکه یو سړی بې اودسه دی نو دا کولی شي چې قرآن کریم تلاوت وکړي، نو هغې وایي چې تلاوت کولی شي نو مسح کولی په طریقه اوله باندې شي. لیکن راجح قول په دې کې هغه اول قول دی چې کوم د ائمه اربعو قول دی، د جمهور علماو قول دی چې قرآن کریم بغیر د اودس نه سړی نشي مسح کولی. کوم چې آیات راغلی دی نو دا نهی ده چې قرآن کریم به نه مسح کوي مګر پاک خلک. بل په دې کې حدیث دی د عمرو بن حزم رضی الله عنه چې لا یمسه الا طاهر، قرآن کریم به نه مسح کوي، لاس به نه ور وړي مګر پاک سړی چې هغه اودس کړی دی او په اودس حالات کې دی. دا حدیث بعضو علماو صحیح کړی دی او بعضو ضعیف کړی دی، لیکن تحقیقي قول دا دی چې دا حدیث صحیح دی. او احتیاط هم په دې کې دی، احتیاط چې قرآن کریم بغیر د اودس نه سړی مسح نه کړي. هذا والله اعلم.